زما استاد محترم بچ پړې چي پیزار لب ورزي چې زه دنه مخ کې لړ شمه او دله پیزار برابر کما استاد می په پیزار کې خپلنه باسي وې دغه کار او دغه فعل دا زما لپاره باید د فخر دی امام صاحب په دې باندې فخر کولو امام صاحب ګوره سوړو کې سړی نو معمولی کس نو یو رومي راغلی او بغداد شریف ته باچای وخت کوي زه درې سوالات کو په خبره خو پوهېږې که نه امام صاحب ګورې معمولی سړی نه دی یو رومي راغو باچا ته وایي باچای وخت ته زه درې اعتراضات او سوالات لرم که ستا په دې رعایه کې او په دې خلکو کې صوفي را میدان ته کماله دې جواب راکړي باچا وی دا خدا سي نه ده زه به اعلان وکړم خپل خلکو ته چې تاسو راجمع شئ چې دا رومي راغلي دي او اعتراضات دي چې جواب ورکړي لوی لوی علما لوی لوی محققین راجمع شو امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه چې زمونږ د مذهب امام دی سپه سالار دی هغه په دغه جلسه کې ناسو دغه رومي ودرېدو منبر ته وختو او اواز کوي واورئ زما درې اعتراضونه درې سوالات واورئ خلک هم حیران دي باچا سلامت هم ناست دی څه اعتراضات به کوي چې دې به څه وایي جواب به څنګه ملاویږي باچا سلامت هم تشریف فرما دی رومي هم ناست دی په منبر باندې اوچته تپوس کوي وایا جواب را لرا کې د الله نه مخکې څه دي یو سوال یې وکړو باچا هم حیران دي چې د خدای نه مخکې څه شی دی باچا وایي دویم اعتراض کوه وایي دا راته ووایه چې د خدای پاک جهت کوم طرف ته دی کوم طرف ته ګوري باچا هم حیران دي چې د دې لا څه جواب دی درېیم تپوس کوي وایي وایه درېیم دې څه سوال دی وایي خدای پاک په دې وخت کې څه کار کوي باچا هم حیران دي د زمانې باچا دی خو هغه باچایان هم لوی لوی خلک وو داسې نو چې صورت اخلاص وو دا نور الفاظ نه ورته نه لوی لوی خلک وو باچا سلامت هم حیران دی اول نمبر سوال دا دی د رب نه مخکې څه دي علما ناستو خو یو خو د چونو کې اعتراض دی سوال دی چاله جواب نه ورتلو دویم اعتراض دی د خدای پاک طرف کوم طرف ته دی جهت یې کوم خوا دی کوم طرف ته ګوري او درېیم دا دی چې دې وخت کې خدای پاک څه کوي ټول خلک غلي دي امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه په مجلس کې دی ودرېدو په خپل ځای باندې اوس رب الجلال د خلکو په زړونو کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه هغه محبت او قدر او قیمت د خلکو په زړونو کې قایموي یو موقع ولې جوړه کړه امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه نوجوان دی پاسې دوی باچا سلامت دا رومي چې راغلی بغداد ته د د یو اعتراض جواب به زه په خپله باندې ورکوم وایي ګوره یو شرط مې دی داسې جواب نه ورکوم نو څه شرط دی شرط مې دا دی د دې منبر نه راکوز کا منبر ته ما وخېجوه زه به د یو خبرې جواب دله ورکوم باچا سلامت رومي ته وایي راکوشه امام اعظم ابو حنیفه پې باره وخېجو ورته وایي وایه د رب نه مخکې څه دي د خدای نه مخکې څه دي اوس د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه د لویو علماو په وړاندې شان او عظمت او علمیت ته سلام وایي جواب واوره ګنتي دله درځي شمار دله درځي 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 یو دوه درې څلور پنځه وایي شمار دله درځي رومي ورته ولې راته شمار نه راځي وایي شروع کا وایي 1 2 3 4 امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي ودرېږه په خپل ځای وایه د 1 نه مخکې څه دي رومي لا جواب شي د 1 نه مخکې څه دي وایي چې د 1 نه مخکې څه نشته د رب نه مخکې څه نشته باچا صاحب هم ډېر خوشحاله شو علما هم حیران شو چې دا کوم جواب دی وایي وایه دویم اعتراض دې کوه سوال دې کوه وایي وایه د خدای پاک جهت کوم طرف ته دی خدای پاک کوم طرف ته ګوري علما حیران دي چې امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه به جواب څه ورکوي امام صاحب مبارک وایي جواب ته دې ګوره سوال ته دې ګوره جواب ته دې ګوره وایي شمع راله راوړئ ډیوه راله راوړئ ډیوې بله کړه چې بلې کړه ډیوې رڼا شروع کړه
رومي ته وایي د ډیوي د رڼا طرف کم یو دی جهت کم یو دی رومي ورته څلور طرفو ته رڼا کوي وایي د رب ذوالجلال دپاره یو طرف نه دی هر طرف ذوالجلال طرف دی رومي سره مې یره پیدا شوه چې دی خو ماله د یو خبرې داسې جواب راکړي چې مال لا جواب کوي وایي مخکې مزل کوو وی وایه په دې وخت کې خدای پاک څه کوي امام صاحب وایي علماو متوجه شئ باچا سلامت ته وایي واوره امام صاحب مبارک فرمایي خدای پاک په دې وخت کې څه کوي وایي رب ذوالجلال په دې وخت کې دا کار کوي چې تا د منبر نه راکوزوي او ما منبر ته کښېنوي رومي ته پته ولګېده چې واقعي زه د منبر نه راکوزم او دی وختو دا د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه هغه علمي شان هغه زیر جوابي ده عقلي دلایل او چې کله د خپل استاد مقام راشي امام اعظم ابو حنیفه صاحب په تاریخ کې به څوک ثابته نه کړي چې هغه اوده شوی او د خپل استاد دربار ته اخفي کړي کله امام صاحب دا کار نه دی کړی چې کوم طرف ته به د استاد کور و نو د استاد کور طرف ته به اخفي کول هم نه علمیت ته وګوره مقام ته وګوره خو عاجزي او انکساري او ادب ته وګوره مونږ چې د خلکو سره وابسته یو صرف د ادب درس دی صرف د ادب درس دی او بیا چې څوک د پاکو خلکو سره وابستګي کوي نو یاد ساتئ زمونږ د اسلافو تاریخ دا دی